ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਜੈਸੀ ਮਨੇ ਦੀ
شیو دا ورته کو کې نو چي سره لوت کي خوش ډیر خا ډیر مزه یو کلا تاسو له دار پلاو کړه ها ها امره او سره نو مين والو ټوپک والا ډیر راغلو خو دا سي منګ منا کړی ها ها لر کوي اوس دالو سپیکر یو غزل ببل دا تخیر دے من پیش کو Thank you.